بسم الله الرحمن الرحیم. نننۍ ویډیو د جی پی ای حوالې سره ده چې موږ به د جی پی ای کلکولیشن څنګه کوو، څنګه به جی پی ای چې دی هغه کلکولیټ کوو. که زموږ ریزلټ چې دی هغه راشي او په هغې کې جی پی ای نه وي منشن کړی، نو موږ به خپل جی پی ای چې دی هغه څنګه کلکولیټ کوو، څنګه به خپل جی پی ای راوباسو. یا موږ اګزام ورکو، داسې سټوډنټ پکې چې هغه اګزام ورکړي، خپل مارکس چې دی هغه حسابوي او د هغې نه خپل جی پی ای راوباسي. نو دا د جی پی ای اسانه طریقه ده. په دې طریقې سره به تاسو خپل جی پی ای چې دی هغه کلکولیټ کوئ. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ته یو وړوکی شان ریکویسټ دی، که چا زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، دا چینل سبسکرایب کړئ چې نوې ویډیو تاسو ته په اسانه سره میلاویږي. نو د جی پی ای د کلکولیشن نه مخکې تاسو له دا نارمل ویلیوز چې دا یاد ساتل پکار دي. نو د کوم پیپر چې هغه په 60 مارکس باندې پاسي، چې د 60 مارکس نه کمیږي هغه فیل کنسیډر کیږي. اوس د دې د ویلیو تاسو یاد ساتئ چې د 90 نه د 100 پورې مارکس راشي په پیپر کې، نو ستاسو ګریډ به A+ وي او د هغې جی پی ای به 4.0 وي. چې کله د 80 نه د 90 پورې مارکس راشي، د هغې ګریډ به A او جی پی ای به 3.7 وي. چې د 75 نه د 80 پورې مارکس راشي په پیپر کې، د هغې ګریډ به B+ وي او جی پی ای به یې 3.3. دغه شان که د 70 نه 75 پورې مارکس راشي، د هغې ګریډ به B او جی پی ای به 3.0 وي. که د 65 نه 70 پورې مارکس راشي په پیپر کې، ګریډ به C او C+ وي او جی پی ای به 2.7 وي. که د 60 نه 65 پورې مارکس راشي په پیپر کې، ګریډ به C او جی پی ای به 2.3. او که د 60 نه کم راشي، نو هغه پیپر به فیل کنسیډر کیږي. دا چې دا د هر ګریډ چې د هغې جی پی ای دی. د A+ ګریډ چې د هغې 4 جی پی ای دی، د A 3.7 دی، د B+ چې 3.3 دی، د B 3.0 دی، د C+ چې 2.7 دی، د C چې 2.3 دی، او F چې دی هغه فیل دی. دا مارکس دي، د دې مارکس چې دی دا جی پی ای دی او دا یې ګریډ دی. نو اوس په دې باندې مونږ یو اګزامپل چې دی هغه کوو چې جی پی ای به مونږ څنګه د هغې کلکولیشن کوو. لیټ سپوز دا زموږ سره 7 سبجیکټ دي. HN د اډلټ هیلث نرسنګ دی، پیتوفیزیالوجي د هیلث اسسمنټ د انګلیش د فارماکالوجي د ډیولپمنټل سایکالوجي د نرسنګ ایتھکس دی. اوس د دې دا کریډټ هاور چې دی هغه یې ورکړي، چې د HN چې دی 8 کریډټ هاور دی او د پیتوفیزیالوجي 7، دغه شان د هیلث اسسمنټ 2، د انګلیش 2، د فارماکالوجي 2، د ډیولپمنټل سایکالوجي 2، د نرسنګ ایتھکس 1، دا ټول چې بیا پلس کې د دې نه 20 راځي. اوس یو کس دی هغه چې دی په HN کې 80 مارکس اخیستی دي، په پیتو کې 75 اخیستی دي، په هیلث اسسمنټ کې 73 اخیستی، په انګلیش کې 82 اخیستی، او په فارماکالوجي کې 77، په ډیولپمنټل سایکالوجي کې 69 اخیستی دي، او په نرسنګ ایتھکس کې 79 اخیستی دي. نو دا مارکس دا اخیستی دي. د دې مارکس به مونږ اول چې نارمل ویلیو ته راشو، دا نارمل ویلیو به وګورو، د دې ګریډ به معلوم کړو چې د 80 مارکس یو د هغې څو ګریډ و. نو د 80 مارکس دلته کې د B+ ګریډ دی. نو د 80 مارکس چې دی د 80 مارکس چې دی د 80 مارکس چې دی A ګریډ دی. د 80 مارکس چې دی د 80 نه د 90 پورې مارکس د هغې A ګریډ وي. نو مونږ A ګریډ چې دی هغه ولیکو چې د دې 80 مارکس چې دی A ګریډ راغلی. بیا مونږ دې ګریډ ته رالو چې د A ګریډ چې دی د هغې څو جی پی ای دی. نو د A ګریډ چې 3.7 جی پی ای دی. دلته مونږ د A ګریډ چې 3.7 جی پی ای لیکلی، نو د A ګریډ مونږ 3.7 جی پی ای ولیکو. دغه شان په پیتو کې 75 مارکس دي. نو د 75 مارکس چې د هغې څو جی پی ای راځي، د 75 نه د 80 پورې مارکس چې د هغې B+ جی پی ای B+ ګریډ وي. B+ ګریډ وي، د B+ بیا 3.3 جی پی ای دی. دغه شان د دې ټول مارکس چې دی مونږ ګریډ دلته کې وکتل، او بیا د هغې ګریډ د هر یو ګریډ جی پی ای یو مخې ته ولیکو. اوس دا جی پی ای چې مونږ کم ولیکو د دې هر یو ګریډ دا، دې له به ملټیپلیکیشن ورکو د دې سبجیکټ په دې کریډټ هار کې. اوس د HN 8 کریډټ هار دی، دې له به دې 3.7 له په 8 کې ملټیپلیکیشن ورکو. دغه شان د دې پیتوفیزیالوجي 3 کریډټ هار دی، دې له به 3.3 کې چې دی ملټیپلیکیشن وکړو. د دې ټولو چې دی دا ویلیو راله، چې کله مونږ په کریډټ هار کې چې دی دې له ملټیپلیکیشن ورکو، نو دې نه دا ویلیو راله. دا ټوله ویلیو چې دا به مونږ اوس جمع کړو. چې دا مونږ جمع کړه، د دې نه 68.2 راغی.
68.2 راغی او کم چې د دې سبجیکټ د دې 7 سبجیکټ کریډټ هار دی ټوټل 20 دی نو دا 20 او دا کم چې راغی 68.2 دا به مونږ ډیوایډ کو چې دا مونږ ډیوایډ کو دین راغی 3.41 دا 3.41 چې دا جی پی ای شو نو دا اسانه طریقه ده ایزی طریقه ده اول دا ویلیو چې دا یاد ساتل پکار دي چې دا نارمل ویلیو ته یادي چې د 90 نه 100 پورې مارکس دا غي جی پی ای چې د 4 ده چې د 80 نه 90 پورې مارکس دا غي جی پی ای چې د 3.7 ده نو دغه شان چې کم مارکس چې په پیپر کې وړي د هغه مارکس مطابق چې هغه جی پی ای ورته یادي چې د مارکس چې 100 جی پی ای ده نو هغه جی پی ای له بیا په کریډټ هاور کې چې د ملټیپلیکیشن ورکي چې 100 سبجیکټ چې سلور سبجیکټ هغه سلور هغه ویلیو براباسي هغه ویلیو به جمع کوي او بیا به دغه سلور سبجیکټ د کریډټ هار چې د هغه ټوټل جمع کوي او پاغي کې د دینه چې کم ویلیو راځي او په کریډټ هاور کې پاغي کې چې د دوه چې د به ډیوایډ کوي نو چې دوه ډیویژن وشي نو دا غینه چې بیا کم جی پی ای چې د اورال جی پی ای براوزي